الرحمن الرحیم رابسون مرتسوایو سم اف سم معنا جمع کول اف کچیره د سم اف یو فرمول مشتاسی مخ کې ویل دي چې سم اف مشتسته مشخص خانه جمع کی نن مرتس سم اف داس وایو چې فرض کړئ تاسو یو کاروبار دی هم دا کاروبار ته خلک پیسې راوړي هم بیرته خلک پیسې ځنې باسي تا ته یو څوک وایي وایي ته ماته داسې یو جدوله جوړ کړه چې کله زه د هغه نفر نوم ولیکم ماته معلوم سي چې دغه نفر دومره راوړي چې دومره یې وړي چې اوس مو دونه پسې پاتې چې عین لکه هغه د کښت مثال دا اوس داسې شرکتو کې کارېږي زه راځم دوه جدوله جوړوم یو په دې ځای کې لیکم نمبر په دې ځای کې لیکم نیم تاسو چې هر څونه مشخص کړي یا زه دلته لیکم ال ټي ډي نیم په دې ځای کې لیکم ای ډبل ایم او یونټي اماونټ په دې ځای کې لیکم ډیټ چې دا کار په کم تاریخ سره شوی دی اوس زه دې ته د چشمې نوم ورکوم فرض کړه زه د اوټ مثال ورکوم زه هم چې زما څخه پیسې ایستل کېږي زما د کاروبار څخه هغه چې تر دغه عنوانو لاندې راسي داسې چې ورته لیکم یو جدول ورته لیکم عیني د هغه څخه کاپي کوم دلته یې پیسټوم دا وارې دلته چې ورکوم ان ورکوم چې ماته یې راوړي عیني زه دلته نوم لیکم دلته یې پیسې لیکم دلته تاریخ لیکم چې په دغه تاریخ دونه پیسې راته رالې دا رقم اوس چې کله ماته پیسې را ایستل کېږي دلته به یې لیکو چې راته راځي دلته یې لیکو اوس زه غواړم چې داسې یو شی جوړ کړم چې نوم ولیکم د هغه پیسې ماته معلوم سي نو په دې ځای کې زه دلته څه لیکم ال ټي ډي نیم په دې ځای کې لیکم ټوټل اماونټ ای ډبل ایم او یو ان ټي عین چې دلته ماته معلوم سو دغه عنوانونه زه دلته دې ته چیر کوم ټوټل ان چې ټول څو راغلي دي دغه عنوانونه دواړه کاپي کوم کنټرول سی کاپي کنټرول وی پیسټ په دې ځای کې لیکم ټوټل اوټ چې ټول څو وتلي دي یعنی چې ماته راځي هغه زه دلته مجموعه راته راځي چې زما څخه مجموعه وځي هغه دلته لیکل کېږي اوس د دې دپاره زه یو رنګ ورکوم تر څو د دا نور لیکن څخه فرق وسي چې ما زموږ ته بیا معلومه او په دې ځای کې زه لیکم بیلانس معلوموم چې ماته نو اوس څونه راپاته دي زما پسې پاته دي که ده په ما پسې پاته دي دلته لیکو مساوي د ان د خانې څخه چې منفي کېږي اوټ منفي کېږي چې ماته یې دغوند راوړي وي دغوند یې وړي چې څو یې پسې پاته دي دغونه هم پسې پاته دي اوس به موږ ته دلته فارمول ورکړو اول زه غواړم چې ټوټل ان معلوم کړم دا معلوم کړم چې د ټوله څو پیسې ماته راوړي دي دلته لیکو مساوي سم جمع که اف قوس خلاص دی زموږ څخه رینج غواړي رینج و هغه ساحې ته ویل کېږي چې موږ تاسې مثلا زه د احمد پیسې معلوموم چې د احمد نوم په هغه ساحه کې لیکلی نو زه ال ټي ډي نه معلوموم نو زموږ دپاره رینج کومه ساحه دی د ال ټي ډي کالم دی هغه په څه نامه یادېږي د جي کالم جي کالم دوه ټیکسر په سر جي کالم یعنې دغه ټوله کالم کامه بیا زموږ څخه کرایټریا غواړي د چا پیسې غواړي نوم یې کوم یو دی نو زه د نوم پر ځای دا خانه انتخابوم دا معنا چې دلته مې د هر چا نوم ولیکئ ته د هغه نفر پیسې راته معلومې کړه کامه بیا دی زموږ څخه سم رینج غواړي پیسې کومه دي د ایچ په کالم کې چې زه ورته لیکم چې ایچ دوه ټیکسر په سر ایچ یعنې ته د ایچ کالم کې راته جمع کړه قوس باندې انټر کړه دلته اوس د تا ته معلومې کړه چې ټوټل دومره پیسې راغلي دي که غواړو چې زه دا معلومې کړم چې ټول څه وتلي عیني په هغه طریقه فقط مساوي سم اف قوس خلاص رینج کوم یو رینج دی زموږ دپاره د بي کالم دی دا وار ګور خو په اوټ کې ولاړ یو نو دلته ورته لیکو چې بي کالم دوه ټیکسر په سر بي کالم دا زه په دې خاطر انتخابوم چې دلته بي کالم نسي انتخابولی ځکه دلته خانې میر سوي دي نو دلته بي کالم کامه کرایټریا شرط څوک دی دغه نفر دلته چې مې کوم نوم ولیکي هغه راته پیدا کړه کامه پیسې کومه دي د سی په کالم کې د سی کالم دوه ټیکسر په سر سی کالم قوس باندې انټر کړه دلته به ودرېږي مساوي به ولیکئ دا معنا چې وارې دلته نوم ولیکئ هغه نوم دلته خپل نوم راته ولیکه دوه مارې بیا نوم مه راته لیکه انټر کړه دلته خو همدې منفي کړه اوس زموږ سیسټم جوړ شو تاسو راسئ خپل کاروبار شروع کړئ مثلا په دغه ورځ باندې مثلا فرض کړه زما کاروبار دی غټ شرکت دی د عزیزي بانک سره کاروبار دی عزیزي بانک زما څخه شانې وړل فرض کړه د څو شانې وړلې څلور جیج زرو شانې یې وړله په دا تاریخ یې وړل دی په پورې وړله بیا مثلا دلته رالي کابل بانک ته مې سودا ورکړل د زما څخه یې وړل مثلا د جیج زرو شانې یې وړل د درو زرو دا رقم بیا عزیزي بانک رالي شانې یې وړل
د دونه پیسو دا یوړل بیا په دا تاریخ باندې بیا مثلا د احمد په نامه یو نفر علی یا د یونس په نامه نفر علی مثلا فرض که دونه پیسو شان مارکه په دا تاریخ بیا یونس دا نو بس کاروبار دی شروع دی تا ته بم خلک پیسې وړي هم به درته راوړي دا رقم کاروبار دی په دا تاریخ ما ته رالی افغان دغه چې عزیزي بانک ما ته چې وکړي پیمنټ یې راکړي چې واخله دا دونه پیسې دي چا راکړي نوم یې تسول کړي عزیزي او سپیلینګ باید یو رقم وي سپیلینګ غلط نه شي څو یې راکړلې 40,000 یې راکړلې په کم تاریخ په دا تاریخ یې راکړلې بیا مثلا کابل بانک رالی پیسې راوړي کابل بانک 100 پیسې راته راوړلې 60,000 یې راته راوړلې په 2000 یا 60,000 سوچ ته سوتل کې په دې ځای کې مثلا فرض که تا ته رالی د جانان په نامه یو نفر رالی پیسې درته راوړلې 12,000 یې درکړلې دونه په دا کاروبار شروع دی مثلا بیا عزیزي بانک رالی تا ته پیسې درکړلې دونه پیسې درکړې په دا تاریخ بیا دلته مثلا ستا دپاره عزیزي بانک راغلی بیا یې شان درسه یوړله په دونه تاریخ دا کاروبار شروع دی دا رقم اوس تا ته وایي عزیزي بانک ستاسو نور سودا وړي ته راسه ما د عزیزي بانک نوم ولیکم عزیزي بانک چې کله یې ولیکې ډایرکټ راته وایي چې عزیزي بانک تا ته 50,000 راوړي دي د 50,000 سودا یې وړي دي 4,000 د ده په تا پسې درغلي دي چې په موږ پسې راغلی دي ځکه د دونه راته راوړي دي دونه یې وړي دي دغه یې په موږ پسې پاتې دي که ته دلته راولاړ سې په دې ځای کې ولیکې چې ته ما ته کابل بانک معلوم کړه کابل بانک تا ته 60,000 دغه راوړي دي د 3,000 شان یې درسه وړي دي 11,000 یې په تا پسې پاتې دي په موږ پسې پاتې دي که موږ ته راسو دلته ولیکو چې مثلا جانان څنګه کړي دي جانان موږ ته 12,000 راوړي چې په موږ پسې پاتې دي زموږ څخه یې وړي نه دي که زه راسم زور ته ما ته یونس معلوم کړه دی ما څه وایي وایي یونس تا ته نه دي راوړي ولې ستا څخه یې وړي دي 3,40,450 چې منفي راووتي دا معنا چې ستا پر باندې چې مثبت راووتي دا معنا چې د در باندې مثلا که زه دلته راسم یونس ما ته پیسې راوړلې یونس باندې م 100 پاتې دي دونه م پاتې دي یونس راغلی ورور دغه 3,00,000 افغانۍ اوس واخله نور سر مه خلاصوه نو زموږ پر 100 باندې سولې پر یونس باندې نه 40,000 پر باندې بس دا نور کاروبار دی ته ډاټا انټري کوه چې تا ته راځي په ان کې لیکه چې ستا څخه ځي په آوټ کې لیکه په بیلانس کې دی تا ته وایي چې ستا سره اوس فعلا دونه پیسې پاتې دي د نن دپاره انشاءالله بس نور بیا سبا